بسم الله الرحمن الرحيم. حسين الخبر کو ان شاء الله په تاسو بار سٹارټ مینیو کې تاسو بار ست ویل شي سٹارټ مینیو ست ویل شي کتلې به میچ کله موږ ماوس دی غاړه چې کم دی ته تاسو بار ویل شي دا آیکن دی ما سره دی خو انټرنیټ ایکسپلور یا دې سره فولډر دی بګی دې سره میډیا پلیر دی دې سره دا ګوګل کروم دی یادا سي ایکسل او ایم ایس ورډ یا وغیرہ وغیرہ مختلف آیکن ما په فوټ کړی دی نن دې کې خبره کو د دې سینه مثال کې تور پر ما سره دا وګوره بالکل داسې سټایل کې دي چې زه کله د دې سایز غټو مده دې سایز بالکل غټي کې ولی چل تما سره لاک ته د دې لاک ختمو ولا کې د کم سینه ختمو له شم سیمپل رائټ پر کلیک کړل تا او لاک د ټاس بار په لرنه وګوره چې څنګه په دې باندې کلیک چې ته ختم کړه د دې سینه خپل ته ټاس بار سٹارټ مینو غټول شي سمر راولي د نور غټو نور غټو چې څومره ته غټه مطلب دا چې ته غټول شي ته چې دوباره سو کم زیات نه کې بس ته سایز کې پرې د مو واپس پر رائټ کلیک او دې سره لاګ د ټاس بار ټاس بار نه چې پر ټاس بار باندې چک ولاګو راشه دوباره وګوره دوباره وګوره نه ستا ټاس بار غټيږي نه ستا ټاس بار کمیږي دې سره بس سایز هم دومره برابر شو کنه بیا چرته وی چیر دا خو ډیر بد لګي او یادل تسمه ویډیو ان کا یادا سی نور سی سنما ان کا هغه ما ته کمپلیټ مکمل نشو کی دا واپس کوم واپس د کم څنګه کومول شي واپس هم دلته نه کومول شي لاګ د ټاس بار نه چک ختم کا او د دې سره راشه بالکل په سیمپل طریقه باندې واپس خپل حالات راتلای شي یا زم چې واپس لا کوم دلته نه لا کول هم شي لاګ د ټاس بار کدل ته نه وي د دې سره هم کولای شي رائټ کلیک کپ ډیسټاپ باندې اور دیس ان پرسنلائز اور بیا ٹاس بار سٹارٹ مینیو دلته نه هم کولای شي لاک ٹاس بار څنګه چې ما الته وکړ دلته هم اومه غفشه ده د دې څنګه غټولې او یا د دې څنګه کومولای شي واپس سه مچ خپل حالات تر ول دې څنګه خپل حالات تر اتلې شي بل د اټو هایډ د ٹاس بار کو خود به خود لانه یا چھپانه یو ګور سم ما ماوس چې کم سه کې ولاړو سم ٹاس بار قوم دې سه باندې برقرار ولاړ دې سم چې نه د برقرار ختم کړه دې څنګه اپلای اور بیا کلیک ان اوکے دلته نه کلوز کړه نو ما ټاس بار او سٹارټ پین ختمه شو خو چې کله ماوس ورته راوړم په شو کې به کې نیم د سیمه ته نشو کې هم چې نو واپس خپل حالات راولم د تن خپل حالات ته هم راتلی شي ټاس بار سٹارټ مینو او د دې سره ټاس بار سٹارټ مینو اټو هارد د ټاس بار د دې نه چې ختم کړه دې سره کلیک کړه اپلای خپل حالات ته براشي بل د یو سمال آیکن دا آیکن چې کوم دي دا ماته سمال ورکوټ شو کړه دې سره کلیک ان اپلای وګوره آیکن به ماته بالکل ورکوټ کی یا زم چې دلته نه نه نو واپس ما ته خپل حالات تراولې ته سن خپل حالات ته هم راتلی شي از تا خپل امر سي کدي سن ته د آیکن ورکوټ سمال کې سمال کوله هم شي دې سن واپس آیکن غټه دلته آیکن هم کټولې شي بلته د ټاس بار او سٹارټ مینو سم وګوره د ډیسپلی یا ډیسټاپ په کم ځای کې وګوره دلته باټم کې ده سم چې سما دی خو د یو سایت ته پکار دی یا دې سایت چې بالکل ماته د ایریا کولو شي دې سره یا بره پکار دی دې سره کلیک ټاس بار سٹارټ مینو تر شو دې سره په ټاس بار لوکیشن ان سکرین وګور کم سایت ته پکار دی زه چې رائټ سایت ته پکار دی دې سره کلیک ان اپلای او اوکے دې سره کلوز وګور مخکې به ما ټاس بار سٹارټ مینو دلته او ټاس بار سٹارټ مینو زما دلته یا دلته نه کار کې دلته نه هم کولای شي کلیک ان سٹارټ او سٹارټ مینو او دې سره کنټرول پینل کنټرول پینل کې بیا تاسو رسیدې ټاس بار سٹارټ مینو دیکھی چې کټ ټاس بار او سٹارټ مینو کم ځای کې ټاس بار انسټارټ مینیو ماته په نخښه تاسو لیک خپل چیک کړئ خو شته پکې دا دی ټاس بار انسټارټ مینیو ټاس بار انسټارټ مینیو په دې باندې کلیک کړئ کوم حالات ته یاد دې څنګه نه راولم او مغه خپل حالات نه راولم خپل حالات نه هم پرسنلایز باندې کلیک کړئ دې څنګه ټاس بار انسټارټ مینیو او دې څنګه واپس هم چې نه ټاپ تر راولم دې څنګه ټاپ ته هم راوستئ شو ټاپ ته نه سم چې باټم تر راولم دلته نه باټم ته هم راوستئ شو استغفر الله ورته چې کوم حالات کې تاسو راولې هغه حالات کې راوستئ شو بل د ټاس بار بٹن دې څنګه وګوره چې کله هم دې یو پروګرام اوپن کړی دې څنګه ما مثال کې تور پر ایم ایس ورډ پروګرام اوپن کړ ایم ایس ورډ مې نوټ نیو پیجونه هم اغستل خو ما ته تقریبا د ټول پیجونه چې ډاکومېنټ کم دي کمباین ما ته شو کی هم دا ډاکومېنټ ما ته کمباین م شو کو بلکې دا هر یو بل بل ما ته شو کې دې څنګه ټاس بار سٹارټ مینیو ته ورشي ور دې څنګه کلیک کړنی و کمباین کمباین ما ته راوړل دې څنګه کلیک ان اوکے
نو ور کمباین ماته ټوټل بل بل رال او کنا ته وچ ماته دی ټوټل سیم کمباین راشي دې سن الویز کمباین باندې کلیک الویز کمباین مطلب دا دی یا سیم چې هغه ټایم کې کمباین راول چې بن ټاس بار اس فل چې کل ټاس بار ما سره فل ټاس بار الریډي فل دی نو ځکه کمباین او کته وچ نیور کمباین کمباین هیڅ کله ماته ما راول چې سمره ډاکومنټ اوپن کا بالکل سمال بشي ور کوټي بشي خو یو بل سره کمباین به نشو کوي وستا خپل مرسي چې کوم حالاتو کې سمه چې کمباین راولم دې نه کمباین هم راوستای شي استا خپل مرسي چې کوم حالاتو کې تر اولي هغه حالاتو کې ته راوستای شي بل دې سره د ختمه ختمولې هم شي سیمپل ساده طریقه پروګرامونه هم چې دې سره دا ټول آیکن کې مې دي دا هایډ کومه دا هم دلته نه هایډ کولای شي کلیک کا رائټ کلیک کلیک ان ویو تر شو دې سره لارج آیکن دا آیکن لګټی کا وګوره بالکل غټی شو لارج نه میډیم راته شو په میډیم اور میډیم نه دې سره چې مچ ماته شو کا سمال آیکن سمال آیکن وش او میډیم زه هم چې بالکل لارج راولم وګوره بالکل یو بلکې د نشوي دي په ترتیب کې راول دې سره نه باندې کلیک بالکل ټول راته په ترتیب کې راشي هم چې داسې نه بالکل بای سایز راته برابر کړه دې نه بای سایز هم برابر دی شي یا بای نیم راته دا کا بای نیم هم چینج ټکی دی شي یا د دې نه سم چې دا آیکن ډېر غټ دی بس دې نه سمال راول سمال هم رات راتلې شي ټول به ماته برابر وي هو دې کې بیا دې خو لاندې مونږ وای اټو رنج مطلب دې چې نو ګور کړه دلته یو سم او یا دلته یو سم او دلته یو سم وړې شمه اس خبره نه ده چې مچ بالکل دې سما دا آیکن یو سینه بل څه ته مفکی غنا په دې اټو ارنج باندې چیک ولا کو چې کله چیک ولا کې دې چې نو اوس راوړه اوس پر راوړه لیکي غنا دې چې نو ګور چې کم یو دغه راوړې راوړه لیکي غنا نست خپل مرسي لګي پینل لګي سم چې دې ډیسټاپ دا آیکن ماته شو کا یا مشو ته ودی سینه هایټ کول شي واپس راولې دلته نه راوسته کوم شي یا دا ګټ ګټس وګوره ماته وای چې دا شو کې کنه دا دلته نه راتلې شي سراولې دا ګټ ګټس راولې ما ګټ ګټس کې څه شي سم چې دا یو کلندر راولم یا دې سینه کلاک راولم یا دې سینه کنټرول پینل راولم یا دې سینه مورچو داسې نور مختلف دغه کم یو راولې د دې سینه مثال په تور پر دا یو راولم چې کم یو راولې دې سینه راوسته شي او دا غټه ورکوټ کې د سینه د سایز هم ورته غټولې ورکوټ کولای شي هم چې دا ماته ما شو کوه سیمپلی رائټ کلیک کو ویو اور د سینه شو ډیسټاپ ګټ ګټس ختم کی او یا سیم چې نه راته شو کدل تنه چې ختم ک راول شو به کرا د ډیسټاپ هم راته شو ک او ډیسټاپ سره د ګټ ګټس راته هم شو ک د سینه به شو شو ډیسټاپ ګټ ګټس ٹھیک شو د دې سینه را دې سینه ته چینج کې را چینج کې وګوره دا کلاک ته کلاک چینج کوم او څه ته وکي خپل نیم لیکم مثال په تور پر خپل نیم ولیکم وګوره باقاعده ماته شو کوي هم شریف او یا زم چې دا کلاک کنه بل کلاک دا سره ولا مدا یو را ولې دا یو هم را وسته شم دې سینه او کلیک ان اوکے را شو دوباره وګوره شریف یا دا کلاک نه راولم دا سه نو مختلف کلاکس چې دا یو راولم چې نه کلیک ان اوکے چې نه دا هم راتلی شي استا خپل مرسي چې کوم راولې ختمه دلته نه ختمولې هم شکلې کا دلته نه دا هم ختمه مو دلته نه دا هم ختمه مو دلته نه دا یو هم ختمه مکمل ټول ختمه کوم شي اوکي ثانک یو ال دی بیسټ ویډیو وګورئ تر اخره هر کله سره هم شیر کړئ او پریکټس وکړئ وګورئ چې سم مسئلې باقاعده کمنټ کې تاسو کولای شئ